بسم الله الرحمن الرحيم. لاس لیکچر کې موږ ډیسکشن وکړو په اے آر اس پی باندې او کلاود باندې. نن لیکچر کې موږ ان شاء الله ډیسکشن کوو په پورټ فارورډینګ. واټ از پورټ فارورډینګ؟ پورټ فارورډینګ دي ته ویل شي تاسو بخپل ډی وی آر ان وی آر ای آی پی کیمرا د بل نتورک نه څنګه اکسس کوي یوزینګ یور پبلک آی پی. کلیر؟ سمجھلئ شته؟ خو دې لپاره پورټ فارورډ می لپاره به موږ سره دوه سټیپس دي. اول خو تاسو خپل ډی وی آر انټرنیټ سره کنیکټ کړئ، مطلب خپل نتورک سویچ سره به کنیکټ کړئ. دویم، تاسو باید خپل ډی وی آر آی پی معلومه کړئ چې ستاسو ډی وی آر آی پی څه ده. زموږ د ډی وی آر آی پی د 192.168.2.22 کلر څه ده؟ اول څه ده؟ پینک. کومه دا موږ سره ریچیبل ده که ریچیبل نه ده؟ ګوټ دا موږ سره ریچیبل ده. که زه دا خپل اکسس کومه، سوري، 192.168 دا انټر کړه، ډی وی آر زموږ په لوکل لین باندې اکسس کیږي که نه؟ اوکے، کوي کلیر؟ دا والی دا زمانگا لوکل دی، خو منگا غوالو چی دا ڈی وی آر زدی بل نتورک نی اکسس کما، دی بل زی نی اکسس کما، دی دا پارا با منگا سکو، منگا پورٹ فارورڈنگ کو. دی پورٹ فارورڈنگ دا پارا منگ تا سی ضروری دی، منگ بتا سو راک شیخ پل موڈیم تا، 192.168.1 دا زمانگا موڈیم آئی پی دا، سو گو تا موڈیم وی، سو گو تا راوٹر وی، سو گو تا گیٹ وی وی، کتا سو تا ہر سو وی دل دا لات شای. سو بانی با کلک کی ورچوال سرورز باندی، سلیکٹ ا سروس منگا پورٹ فارورڈنگ سره پاره کوم انټرنیټ ته موږ اکسس کیو کنه، خو موږ ودا ته انتخاب کی ایچ ٹی ٹی پی دا والا ایچ ٹی ٹی پی ودا سره انتخاب کی. کلیر؟ ایچ ٹی ٹی پی تاسو انتخاب کی. دل ته پورٹ فارورڈنگ موږ سره پاره کوم کوم سا از موږ ڈی وی آر آی پی سره دا 192.168.2.22 دا مهم پوینټ دی. بای ڈیفالٹ ایچ ٹی ٹی پی دا موږ سره په پورٹ نمبر 80 باندې کار کوي. کوم پورٹ باندې کار کوي؟ پورٹ نمبر 80. لیٹ سے کہ منگا دا پا بل نیٹورک نے ایکسس کاؤ دا پورٹ با منگا چینج کاؤ دا با منگا 80 تا 9000 تا 10000 تا 25000 تا جسا دے تا کنورٹ کے کنورٹ دکا خو انٹا ایکسٹرنل پورٹ زا منگا کم یاو دیں دل تا منگا باغا خپل پورٹ ور کاؤ خپل زا منگا لیٹ سے زدل تا ٹی سی پی یو ڈی پی استی معلومہ دا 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 دی پورٹ دا منگ سے 37776 دا منگ سے ٹی سی پی یو ڈی پی دا پورٹ استی مالی بل منگ سے 37777 اگا ایتنگ ٹی سی پی دے 37778 اگا منگ سے یو ڈی پی دے ایکسٹرنل پورٹ که تاسو یو رینج استعمالوئ 3776 نواله 377 بله پورې تاسو رینج استعمالولی شئ خو فی الحال زه ټی سی پی یو ډی پی استعمالومه 37776 انټرنل پورټ او ایکسټرنل پورټ ما دا مینشن کړو زمونږ انټرنل پورټ کم یو دی پورټ نمبر 80 ځکه ایچ ٹی ٹی پی په پورټ نمبر 80 باندې کار کوي او زمونږ انټرنل پورټ ان کیږي په کم یو باندې پورټ نمبر 80 باندې. کلیر؟ سمجھلئ شته؟ سمپل داتا سو سکے داتا سو ایڈ کئی داول از منگا پورٹ فارورڈنگ ہو شروع وہ اس منگا رزو منگ بخپل دا ڈی وی آر ایکسس کاو پا بل یو نیٹورک باندی او دلتا منگ تخپل وین آئی پی پکار دا وین آئی پی منگا پا دو تری قوبانی فائنڈ کا ولی شو اول دلتا با منگو چو what is my ip.com دلتا با منگا انٹر شو دا از منگا وین آئی پی دا دویم آئی پیز منگا دا رہا چھے لیٹ سے تاسو خپل موڈیم ایکسس کی 192.168.2.1 دلتا ہوگا دا زمانگا وین آئی پی دا صحیح شو دوڑا سیم دی که سیم دی دی سیم دی کانا گوٹ خو دلتا اکثر سٹوڈنٹ سے ہوں مسئلہ کئی سٹوڈنٹ سے کم دا خپل لپ ٹاپ بندی یا کمپیوٹر بندی پروکسی سرور انیبل کری یا مطلب منگ سے زمیت انیبل کری خو کلیٹ سے آل دا تاسو what is my IP assigned to what is my IP الته تاسو آی پی 5.6.7.8 وی خو بیا به تاسو څه استعمالوئ تاسو به خپل دا وین آی پی استعمالوئ دا آی پی سوري وین آی پی وین آی پی هوم باندې کلک کا دا دا تاسو دا وین دا آی پی به تاسو استعمالوئ او کلیټ سے تاسو ازمیت یا پروکسی سرور یا وی پی نه وی استعمال کړی تاسو واټ از مای آی پی ډاٹ کام او لین دا یو آی پی وی اوس به مونږ څه کوو زرا زما سه یو بل نتورک سره کنیکټ کیږم او خپل ڈی وی آر ایکسس کوم سوري دا مینیمایز کړم دغه ګور زرا زما داس مونږه بل کاندې بل کاند مونږ خپل موډم سره کنیکټ یو زرا زما خپل زدا وایرلس دا ډیسکنیکټ کوم دا ولا ډیسکنیکټ او زرا زما دا ما سره کیو موبایل نه 3G ز دې سره کنیکټ کیږم دا تاسو انیبل کړئ دسیو کړ
کنیکټ شو. ها لیټس سے که منګه اوس خپل د ډي وی آر ببل نتورک نه اکسس کوم، څنګه زه اوس 3G سره کنیکټ شوم، څه به کوم؟ تاسو انټرنیټ ایکسپلورر اوپن کړئ یا هر یو پیج تاسو اوپن کړئ. دلته آی پی څه ده؟ د وین آی پی څنګه سوا وین آی پی یاد نه درته دا ده، دا آی پی به تاسو کاپی کړئ. او دلته به کولن 37776 زمون چې کوم TCP UDP پورټ نمبر دی هغه به تاسو انټر کړئ. سوري مسله دا ده، دا مسله واخه یو سی یو فل کولن باور کوي ډبل بنور کوي کنټرول وی او انټر. ها دی خو ګورې یوزر نیم اډمن پاسورډ ا انټر کا یارو ساته زو اس کنیکټ مخبل 3G سره 3G نتورک سره کنیکټ کې مکلیر که تاسو خپل د کور نکسس کوئ د هر ځای نکسس کوئ د تاسو اکسس کولای شئ. کلیټ سره تاسو دا په انټرنیټ ایکسپلورر باندې چک کوئ کنټرول وی او دا انټر یوزر نیم اډمن او پاسورډ ا لاګ ان باندې کلیک ان دا انټرنیټ ایکسپلورر دی. اوکے باندې کلیک کړئ کلیئر. یو خبره بل یاد وساتئ کلیټ سے تاسو خپل د ډی وی آر ان وی آر ای آی پی کیمرا په انټرنیټ باندې اکسس کوئ، انټرنیټ ایکسپلورر باندې تاسو د شویا ضروری دي. اول ټول نه مخکې به تاسو اکټیویکس کوئ هغه به انسټالوئ. اکټیویکس ته ویلی شي دا وګورئ دا مسی وړو کې سافټویر دی 2.3 سمتنګ ایم بی دی، دا به تاسو ډاونلوډ کړئ، دا به تاسو انسټال کړئ. که دا تاسو انسټال کړی نه وي تاسو خپل ډی وی آر ان وی آر ای هغه به نشئ اکسس کولی. دویمه د ویډیو کتل د پاره موږ یو سافټویر په کار دی هغه ته ویل شي کوئک ټایم پلیئر، دا به تاسو انسټال وای. کلیټ سے تاسو اکټیویکس انسټال کړی وي او کوئک ټایم پلیئر نه انسټال کړی وي تاسو خو دا اکسس کوي، تاسو خپل ډی وی آر اکسس کوي خو ویډیو بند راځي. دویمه طریقه تاسو اکټیویکس هم انسټال کړلو کوئک ټایم پلیئر هم انسټال کړلو او به هم اکسس کېدلو. د دې لپاره به تاسو څه کوئ انټرنیټ ایکسپلورر ته ولاړ شئ، دا درې سیټنګ دا به تاسو څه کوئ ډاونلوډ ساین اکټیویکس دا هم تاسو پرومپټ کوئ، دا هم تاسو پرومپټ کوئ او دا هم تاسو پرومپټ کوئ کلیئر. کلیټ سے دا تاسو ډیسیبلی به هم دا تاسو نشئ اکسس کولای. څنګه به کوئ؟ ټولز باندې کلیک کوئ، انټرنیټ آپشن ته راشئ، سیکیورټی ته، کسٹم لیور ته او دلته راځئ هغه یو یو فاین کوئ. سوری یو داري ډاونلوډ ساين اکټیویکس دا به تاسو څه کوي دا به تاسو پرومپټ کوي. بل موږ سره کوم یو دا ډاونلوډ انسر دا به تاسو سوری دا ډیسیبل دی دا به تاسو څه کوي دا به بلکې تاسو پرومپټ کوي او فاینلی دا انیشل دا به تاسو څه کوي دا به تاسو پرومپټ کوي کلیئر. دا اوکے او دا یس اوکے اپلای کلیئر. سمسلسته دا موږ سره پورټ فارورډینګ. ثانک یو فار واچینګ.